دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلها موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغې هم په ازغې وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه څه بلها ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس څرمنه نه وه درمانه تلی مې کدې ته هم واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخښنه نه وه د جاوید شاه درمان په دې خوږو شعرونو د شمشیر سواتي لخوا په پښتنه او سوچه شانګلوره مینه ډېر ډېر سلامونه قبول کړئ پښتو ادبي خپرونه د سحر ستوری دی او په خپرونه کې راسره نن د بیشام زلمی شاعر حمید مدهوش مېلمه دی ټولو ناول خو د حمید مدهوش ډېره زیاته مننه کوم چې موږ له ټایم راکو خپله لنډه شان پیژنګلو کا او بیا خپل خواږه شعرونه کتونکو ته ډالۍ کا مهرباني شمشیر سواتي صاحب چې تاسو نن د سحر ستوري خپرونې پروګرام زما خواله راوړو زه به خپله پیژنګلو کې نور څه ووایم خو حمید مې نوم دی مدهوش مې تخلص دی او پیژنګلو کې زه تاسو دا ووایم چې د ساګرجان کشر ورور یم او هم هغو نه هم دغه زده کړه کو لګیا رواج به وکړو د غزل نه مخکې دغه درې شعرونو چې ګامزن په سمه لار نشوي ادمه ګامزن په سمه لار نشوي ادمه لا قمقل یې هوښیار نشوي ادمه د ازل نه پرې رسوا کېږي د ازل نه پرې رسوا کېږي د غنم دانی قلار نشوي ادمه اسرافیل بدی ویخی په لویه کریکه اسرافیل بدی ویخی په لویه کریکه په بانګونو ته بیدار نشوي ادمه غزل ده چې یو غم په سینه غلی غوندې پروت دی یو غم په سینه غلی غوندې پروت دی زړه مې ځکه دردېدلی غوندې پروت دی دا خندا مې مصنوعي ده حقیقت کې دا خندا مې مصنوعي ده حقیقت کې زړه سینې نه مې وتلی غوندې پروت دی وچې شونډې لمدې سترګې حل وایي وچې شونډې لمدې سترګې حل وایي بلتانه په زړه ویشتلی غوندې پروت دی رخصتیږي رخصتوم یې خو دا زړه مې رخصتیږي رخصتوم یې خو دا زړه مې ورته خپو کې لوغړېدلی غوندې پروت دی ډېر ښه دی دا شعر بیا ووایه مننه رخصتیږي رخصتوم یې خو دا زړه مې ورته خپو کې لوغړېدلی غوندې پروت دی آخري شعر دی چې هاغه ګوره سر زما د ارمانونو هاغه ګوره سر زما د ارمانونو د تنې نه غورځېدلی غوندې پروت دی خندا خندا کې مې په خوله باندې جړه راشي خندا خندا کې مې په خوله باندې جړه راشي چې غږ کړم یو ته او په ژبه نامه ستا راشي ستا د واده ذکر چې څوک زما د مخې وکړي ستا د واده ذکر چې څوک زما د مخې وکړي او تر شم تر مرۍ پورې مې سا راشي ما خو په دغه فلسفه دی ځان ژوندی ساتلی ما خو په دغه فلسفه دی ځان ژوندی ساتلی شپه که هر څومره وي توره پرې سبا راشي دې نه پس به یو غزل تاسو ته ووایم مطلع ده چې درته ناست په انتظار یمه صحیح ده ستا د مینې طلبګار یمه صحیح ده ستا تصویر کې ستا په شونډو شونډې ږدمه ګناهګار یم خطاکار یمه صحیح ده زرې باره نن یې قبر خواله ورشه ورته وایه چې په لار یمه صحیح ده نور تپوس رانه د تورو حلقو مکړه
نور تپوس رانه د تورو حلقو مکړه بس کمزوری یم بیمار یمه صحیح ده ټیک ده شونډې دې ښایسته دي ورته ګورم ټیک ده شونډې دې ښایسته دي ورته ګورم خو مین دې په گفتار یمه صحیح ده د لستوڼي د مارانو فکر مکړه د لستوڼي د مارانو فکر مکړه ورته پروت غلی خامار یمه صحیح ده یو موټر پیسه روزګار را سره نشته یو موټر پیسه روزګار را سره نشته نور سړی ګورې د کار یمه صحیح ده پسرو سترګو مې ګمان د نشي مکړه زه مدهوش هسې خمار یمه صحیح ده مننه یو موټر بنگلا روزګار را سره نشته نور سړی ګورې د کار یمه صحیح ده د حمید مدهوش نه تاسو خوندور شعرونه واورېدل هیله لرم چې ستاسو به خوښ شي په دغه ټپه به تاسو نه اجازت غواړم د دوو خوړونو اخوا یاره که دواړه وچ دي خو تر تلې نه شم مینه پښتنو چې چېرته یې الله مو ښاد او آباد لره د الله په امان